السلام علیکم چې څنګه د سپاتا نن موږ حاضر یو فلپ نمبر 2 کې او ډمبه غوا بیل له دې کې موږ سلور کسان یو داسې کار وکړو دې کې موږ دوه دوه فلپونه چا پهل صحیح را وستل ا کس پتنه غټي چې کم کس او غټل آیا بدنه یو پلیټ اخلي وتنه زی باقي چې کم پاتې کې بیا خپل کې مقابله کوي خو دې کې بد بد فلپونه وي او پنشمنت دې کې ډیر زیات زبردست دی بتا اینڈ کې وایو اینڈ کې پته لګي ها نو ویډیو سٹارټ کو بسم الله کلاکا اوه شت اوه بدل والے دیکھو بس یہ کیا بوتل میں پاک ہو جا او داو گرا دا داو گرا دا ایور بند کر 1 1 شو ایور بند او پنشمنٹ والا بتا دے ہاں دینا کو بھائی اسی بیا کو نور کھول کے مقابلہ کہیں بیا نور دو دو ہاں واو بیا پاس رہے کی فرسٹ ایکسپیرینس ہو زما یار ایبار رمانډی رې تیر شوې په الله رحم وکړه خریم بکو غټلا او څنګه چې دین مخ کې مونږ ویډیو کړې و اې کې ویډیو چې سو کمنټو کې دغه په خو مونږ د پنیشمنت ورکو اې دوه کسانو کمنټ کړو کوم ته په سکرین باندې ښکاری اویلج دې باندې او با چوي دوه بالټي درې بالټي یخو و نو هغه افکار اوستلې د کپړې چینج کړي او راځي د مونږ اوس پنیشمنت ورکو او بو بیا چاو او دې ویډیو تاسو بیا کمنټ کولای شئ چې مونږ و نیکسټ ویډیو کو سو مونږ
دای له دغه پنیش او سه پنیشمنت ورکول شو تاسو په خو هم پنیشمنت او تاسو په خو هم پنیشمنت ورکو همغه دا خو دوه کپڑے را بدله بیا راځي راځي پر الهکا خرا خرا کدونکو اوس دا پنیشمنت ټایم نه کس مونږ راوسته دا دی بالټیم او دغه د یخوبونه ډکړې مدثر ور شو به په ور واړه وا هغه احساس کمنټ کړي او سلیم ملک کو سو کلو کو غم ور واړه وپی درې بالډیو بیاړو ور واړه وپی چې پته ولګي دا غزه دی هوا خیلون کا خیا خوبدی دا پنیشمنت دی ته وای ها دا خلکو په خو مونږ پنیشمنت کو دا خلکو په مخ کې ڈکے گا دوبارے ڈکا ڈکے گا بلالا اس تو ورش دویم بالٹی پہ تور واڑا ہوا اور قابو ہی کا کتن کو درخواست دے چی نیکسٹ پنشمنٹ تا پرتا سو کمنٹ ہو گئی اور واڑا پھر دا اور واڑا ہو پھر لگی لگی ہوتا لگی لگی وہ خیری بالٹے دے خون مزہ تی والی مزہ مزہ ہوتا ہے سوچے ختمی گی نا بولیے خوش لگی لگی بتا سو چھ ختمی گی نا لگی لگی بتا سو لگی لگی چھ ختمی گی نا ہاں ہاں دی بار کی اس سے میل گواڑی ہاں اس نے پنشمنٹ بار کی تصویر ما خو ویلو پنشمنٹ تال در کوم هو الله قسمت به خراج وړم بکې راو ته بیا هم خوش به رالم پنشمنٹ تا خو ان شاء الله درې مې ویډیو کې بزو وړم بیا اعظم دا ما چیرې درې وند پاره او ویډیو بس تاسو خو خوشي لایک کمنټ شیر پیو کوي او مو د لازمی په کمنټ کې وای چې نیکسټ پنشمنٹ موږ سکی دو سو پنشمنٹ ورکو صحیح دا صحیح شو دا مرګرو موږ ته مخ کې کمنټ بیاو کوي کنه چې موږ مخ کې کم سپنشمنٹ کیدو صحیح دا الله په امان